د آشنا تلویزیون د خبرونې په دوام کې د نړۍ مشران د لیبیا د باثباته کولو لپاره په هیواد کې په اوربان او د ملي یووالي د حکومت جوړېدو هڅه کوي. آیا دا به د داعش او سختدریزو په وړاندې پر ځای ګام وي؟ د ملګرو ملتونو د ماینپاکۍ اداره په داسې وضعیت کې د بودیجې د کمښت خبر ورکړی چې وایي په افغانستان کې لا هم ماینونه په پوره توګه نه دي پاک شوي. او د سعودي عربستان ټاکنې چې ښځو پکې د اول ځل دپاره رایه ورکړې تاریخي ګڼل شوي. ټول ګورئ او واورئ د آشنا تلویزیون سره اوسئ. ستړي مشه درنو لیدونکو، نن ماښام به د نړۍ د ځینو مهمو خبرونو سربیره د شانګهای سیمه ییزه کانفرانس د ایجنډا په اړه معلومات هم واورئ. خو د افغانستان امنیت او سوله به مو د میلمه سره تحلیلي موضوع اوسي. هیله د نیم ساعت نور هم د خبرونې سره اوسئ. د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی وایي چې د ډیورند د کرښې په سر بحث د هغه صلاحیت نه دی، بلکې دا مسله د افغانستان په خلکو پورې اړه لري. جمهور رئیس غني نن په کابل کې د یوې خبري ناستې په ترڅ کې وویل چې هیڅکله پاکستاني چارواکو د ده سره د دې کرښې په اړه خبرې نه دي کړي او دوی یوازې په ګډو امنیتي مسایلو او ستونزو خبرې کړي دي. جمهور رئیس غني چې د ترکمنستان د سفر څخه بیرته ستون شوی دی وایي دې ته به اجازه ورنه کړي چې بهرني هیوادونه د افغانستان په کورنیو مسایلو کې لاسوهنه وکړي. د ډیورند کرښه ما اختیار نه ده، د افغانستان د ولس اختیار ده. نن خبرې د افغانستان او د پاکستان د مشترک امنیت دي، نه د ډیورند کرښې باندې. نه ډیورند کرښې باندې څوک غږېږي نه غږېدلی دي. جمهور رئیس غني ویل د ټاپې پروژه د هیڅ هیواد او په ځانګړې توګه زموږ یعنې د هغوی د هیڅ ګاونډي په زیان نه ده. د افغانستان جمهور رئیس وایي دا پروژه به د ایران په زیان هم نه اوسي، ځکه چې ایران په خپله د تیلو په برخه کې د میلیونونو ډالرو د پانګه اچونې په لټه کې دی. بل لور ته د افغانستان د حکومت اجرایه رئیس عبدالله عبدالله د مل پلاوي سره چین ته رسېدلی دی او د شانګهای همکاریو د سازمان په 14مه کلنۍ غونډه کې ګډون کوي. اجرایه ریاست امریکا غږ ته ویلي دي چې ښاغلی عبدالله به د شانګهای غونډه کې د تروریزم سره په جدي مبارزې خبرې وکړي او د چینی مقاماتو سره د دوه اړخیزه لیدنو تر څنګ به د روسیې، تاجکستان، قرغزستان او قزاقستان له جمهور رئیسانو سره لیدنه هم ولري. روسیه، چین، ازبکستان، قزاقستان، تاجکستان او قرغزستان د شانګهای د همکارۍ سازمان رسمي غړي دي او افغانستان، پاکستان، هند، ایران، ترکمنستان او مغولستان د ناظر هیوادونو په حیث پکې ګډون کوي. افغانستان په 2012 میلادي کال کې په دې نیت باندې د شانګهای د همکارۍ سازمان سره همکاري پیل کړه چې د افغانستان د امن او اقتصادي ودې لپاره د سیمې همکاري او پانګونه جلب کړي. دا چې د دې همکارۍ لپاره سیمه ییزه هیوادونه خصوصا چین او روسیه څومره تیار دي، پاره یې د چین د هنان ایالت له مرکز جانګچون د اجرایه ریاست د ویان مرسیال جاوید فیصل صاحب خبري اورو چې زموږ بلنه یې منلې ده. فیصل صاحب، تاسو ته سلام وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې زموږ غږ تاسو واوري او سکایپ خو هغه دی فعال دی. په خیر اوسئ، ښه سفر مو لري. پوښتنه دا ده چې اجرایه رئیس د څه ډول استدلال سره د شانګهای غونډه کې به ګډون وکړي چې هغه د همکاري جلبه کې خصوصا په داسې یو صورت کې چې که پاکستان هم هلته حضور ولري؟ مننه. اجرایه رئیس د یو پلاوي مشري نن چین ته راورسېدی او پلان دی چې سبا د شانګهای په غونډه کې ګډون وکړي. د افغانستان بحث ډېر واضح دی. افغانستان موجه دلیلونه لري او هغه دا دی چې افغانستان توریزم قرباني دی، هغه توریزم چې هغه له بهر څخه راځي، له بهر څخه ملاتړ کېږي او په بهر کې د هغه لپاره جنګیالي روزل کېږي. افغانستان به چین او د سیمې نورو هیوادونو ته ووایي چې د سیمې هیوادونه دي مشخصا زموږ ګاونډیان دي، دې ته اړ کړي چې د تروریزم سره په مبارزه کې صادقانه مبارزه وکړي او د دې مبارزه په نتیجه کې باید تروریزم په افغانستان او سیمه کې په کامله توګه له منځه ولاړ شي او محو شي. یعنی یوه پوښتنه اوس دا ده چې کله چې اجرایه رئیس داسې غونډې ته ټول چې تقریبا 14 هیوادونه به په دې کې اوبخي، تر شاوخوا هیوادونه به دومره پکې ګډون ولري، خصوصا رسمي غړي، داسې کم استدلال به ولري چې مثلا د افغانستان دغه روان وضعیت چې خصوصا ناامني ده، یا مخدره موادو مسایل دي، یا نور داسې مسایل شته چې سیمې
ته زیان رسیږي د سې استدلال ورکی چې دغه گاونډي هیوادونه مسول اوسي دغه نام نه یو او هغه حتما عملی اقدام وکړي چې دغه د سیمې د پاره یعنی خطرناک دي د سې کمسل ری وینه اجنډا کې کنه مهمترین مسله دا ده چې هغه شاید هم کېدلای شي چې زموږ د نن مشکلات او چیلنجونه هغه مشترک دي یعنی ستونزې چې افغانستان لري دا ستونزې یوازې د افغانستان ستونزې نه دي نن دا ستونزې څخه نن د سیمې هیوادونه هم رانځولي دغو ستونزو د سیمې د هیوادونو لپاره هغه فرصتونه چې شته هغه یې هم ننګولي دي بنان افغانستان به تلاش کوي چې د سیمې هیوادونو ته ووایي چې یو باثباته افغانستان هغه افغانستان چې ستونزې خلاصې شوې وي هغه د دوی لپاره هم په ګټه دي او مشترک فرصتونه چې افغانستان یې لري که افغانستان کې سوله وي افغانستان کې تروریزم نور وده ونه کړي او همسایګانې ملاتړ ونه کړي داسې افغانستان د نورو هم په ګټه دي او مشترک فرصتونه هغوی هم استفاده کولی شي اجرایه رئیس نن د روسیې له صدراعظم سره په ملاقات کې هم ورته یادونه وکړه هغه له دیمیتری میدودو سره په کتنه کې وویل چې موږ مشترک ستونزې لرو اما په عین حال کې موږ مشترک فرصتونه هم لرو د دې لپاره چې موږ له مشترکو فرصتونو څخه سالمه ګټه پورته کړو اړتیا ده چې لومړی له مشترکو ستونزو سره ګډه مبارزه وسي تر څو ستونزې حل شي او بیا ګټ فرصتونه څخه لازمي ګټه اخلي. فیصل صاحب، دا د خبر کې منګا ده ولی د اوس یعنی خبر دی ټول چې خبرم ورکو چې د اجرایي رئیس سره ډیر لوی هیات تللې ده چې اکثرا وزیران دي په دومره ګڼ شمیر وزیران یوازې د شانګهای غونډه کې د ګډون لپاره تلي کوم خاص قراردادونه مد نظر شته چې هغه هم لاستیک شي. له اجرایه رئیس سره په دې سفر کې وزیران نسته په حیات کې د افغانستان په حیات کې د اجرایه رئیس په مشرۍ د بهرنیو چارو د وزارت معین دی د مالیې وزارت معین او د اجرایه ریاست فوقالعاده استازی دی او د بهرنیو چارو وزارت د سیمه ییزو همکاریو رئیس دی پلان و چې په دې حیات کې وزیر صاحبان هم واوسېږي او څو پلانې امضا شي اما هغه سفر وزن لري بل وخت د اوسني سفر په یوازې یوازې د شانګهای سازمان د لومړي وزیرانو په څوارلسمه غونډه کې فیصل صاحب ډیر تشکر چې دا تازه معلومات مو ورکړي یو بل لنډ مختصر جواب می غوښتو واخلم څه توقع لري د اجرایي رسیت یعنی د افغانستان پلاوی چې دغه شانګهای غونډه نه چې بیرته راستنیږي د څه ډول لاسته راوړنې یا څه ډول توقع سره به بیرته راستنی شي چې ډیر زرګ به اثرات معلوم شي د ملي والي حکومت په تیرې وکال کې د خپل کار له پیل راهیسې تر اوسه پورې هڅه کړې ده چې له پاکستان سره نږدې کار وسي او تر څنګ یې د سیمې له هیوادونو سره موږ کار وکړو تر څو هغوی موږ په دې قانع کړو چې تروریزم د افغانستان له بهر څخه ملاتړ ترلاسه کوي او اړتیا ده چې دغه ملاتړ په دوام کې د افغانستان څخه دوام د دې ملاتړ سرچینې وچسي تر څو هغه فرصتونه چې هغه د افغانستان لپاره هغه د چین لپاره هغه د منځنۍ اسیا لپاره بل اخره د ختیځ اروپا لپاره اقتصادي چانسونه رامنځته کوي له هغو څخه ګټه پورته شي زموږ عمده هدف همدا دی او هیله لرو چې دې هدف ته ورسیږو موږ پرمختګ هم کړی دی او سبا زموږ لپاره یو بل ښه چانس او فرصت دی چې د افغانستان حکومت له کامل امادګۍ سره له دغه فرصت څخه غواړي استفاده وکړي او په کنفرانس کې د ګډون له لارې د سیمې هیوادو خاصا موثر هیواد لکه چین او روسیه په دې خانه کې چې د سیمې هیوادونه ګډې مبارزې ته تشویق کی. بل د اجرایي ریاست وین رسیال جاوید فیصل صاحب کورم ودان چې تاسو مصروف هم وی په دې کانفرنس د لپاره تیارې نیسی او زمنګ بلنه منلې او موږ تم وخت را بیل کورم ودان. بل خواته درنو لیدونکو د هلمند ولایت په ځنو ولسوالیو کې د جګړو راپورونه ورکول کیږي او د رسمي چارواکو په قول باندې ویل شوی دی چې د هلمند د ثبات لپاره د امریکا ځنې ځانګړي ځواکونه په هلمند کې په جګړه کې شامل دي. د هلمند او شاوخوا سیمو د امنیتي وضعیت په اړه په سیمه کې د آشنا ټلویزیون د همکار عزیز الله پوپل نه د ټلیفون د لارې نه معلومات اخلو. پوپل صاحب ستړي مشي خدای کې زمونږ غږ اوري یو لنډ معلومات لیدونکو ته کور کوي چې د هلمند په کومو سیمو کې جګړه ده او آیا دا رښتیا دي چې د څو اونیو لپاره امریکایي خاص ځواکونه وی په هلمند کې په جګړو کې سهم لري؟
بله اشنا تاسو او محترم لیدونکو ته سلام او احترام راپور نو مسلسل وخت پر وخت باندې درلوده د هلمند دوی شمالي ولسوالۍ نوزاد او مساکنه او په جنوب کې په دې روسي اونۍ کې د خانشین د ولسوالۍ د مرکز سقوط خبره ده نړیوالو ځانګړو ځواکونو د ځکه دوه نه د افغانستان د حکومت سیمه ییز مقامات په دې باب باندې د جزئیات څخه نه خبري شي په مجموع کې د هلمند د روسي نامنۍ سره یو ځای په هغه پیل کې لا دی ولایت د نړیوالو ځواکونو د ورتاګ خبره ته ایسته وي د هلمند والی لمرسال محمد جان رسولی سره شنه په یاله باندې څه لږه مخکې خبري وکړه دوی چې هغه مهال چې د هلمند په شمال کې د نوزاد او مساکنه ولسوالیو مرکزونو سکوت وکړي دوی چې نامعلوم شمیر نړیوال ځواکونه د شورا او پوځي اډې ته هلته ورزلي او هلته ځای پر ځای شوي دا چې په کم شمیر کې دي او دنده یې څه ده نوموړي په دې اړه باندې د معلوماتو نه لرل یاد کړه دا غرض د هلمند په جنوبي برخه کې د ګرمسیر په ولسوالۍ کې د دویر پوځي اډه د نړیوال ځواکونو یوازنی مرکز بلل کېږي چې له هغه پیل بیا تر اوسه پورې په کې نړیوال ځواکونه ځای پر ځای دي او دغه مرکز نه هم د واک د انتقال په پروسه کې او نه هم په نورو پړاوونو کې له نړیوالو ځواکونو څخه خالي شوي دي په عمومي توګه باندې تعبیر دا دی چې نړیوال ځواکونه په هلمند کې ځین ماموریتونه هم په دې روسیو کې ترسره کړي چې په نوزاد کې د وسوال طالبانو د یو زندان ماتول و چې په هغه کې 60 تنه زندانیان موجود وو او هغه آزاد شو دغه راز د مارجي او نادلي په دستو کې د ماتکي په سیمه کې د ماینونو د جوړولو څو مرکزونه او دغه راز د خانشین په شمول په ځینو نورو نه امن ورسوالوي کې د دولت د وسوار مخالفینو د څو مهمو جنگي کمانډانانو نیول کېده هغه ماموریتونه بلل کېږي چې ممکن د نړیوالو ځواکونو رول وکړي کیو از زلا پوپل صاحب تازه معلومات هم شریک کورم ودان دغه تازه معلوماتونه مننه تشکر بل خواته د افغانستان حاکمیت په دې نظر دی چې که پاکستان صادقانه همکاري وکړي نو هم به د سیمې تروریزم ختم شي او هم به فقر او بیوزدي ختم شي خو داسې یادونه یې هم کړې ده چې چین کولی شي د افغانستان په ثبات کې مهم نقش ولوبوي په دې اړه باندې د افغانستان د سولې د عالي شورا د جګپوړي غړي او مطرح جهادي مشر حاجي عزیز الله دین محمد صاحب نظر اخلو چې د کابل سټوډیو کې زموږ بلنه منلې حاجي صاحب دین محمد تاسو سلام وړاندې کوم اجازه راکړئ لنډه پوښتنه وکړم چې د چین نه توقع ډیره کیږي چې همکاري وشي تاسو په خپل هم یاده کړی یعنې د سولې عالي شورا حکومت هم داسې فکر کوي چې اقتصادي او امنیتی برخه کې شي داسې واضح ویلی شي چې د سولې په برخه کې چین څه کومک کولی شي بسم الله الرحمن الرحیم ز تاسو ته بیا تاسو د لارې نه ټولو لیدونکو ته السلام علیکم وایم وعلیکم السلام خبره دا ده چې د چین دولت د پاکستان سره ډیر نږدې اړیکې لري او بیا خصوصا چې اوس دا د په د 40 میلیارډ ډالر نه زیات د تجارتی قراردادونه کړی دي او دا دوی هم د گوادر او د چین د سرحد سره چې د لارې تاسو پیږی چې دا ټول په سرحد کې د افغانستان پولیس سره نږدې په دې منځخه کې تیریږي نو دغه تجارت چې کیږي نو دلته خو امنیت ته ضرورت ده نو دغه امنیت چې دوی منځره وړي د بغیر د نشرات لري چې په افغانستان کې او بیا خصوصا د کرخ سره نږدې په دواړو خواو کې امنیت را نشي نو ځکه موږ ویلای شو چې دیو خانه په چین په پاکستان باندې موثر دی او د بل خانه د دوی د تجارتی ضرورتونه یا د لاره چې تیر شوی ده او هغه چې آینده چین خپل تجارتی پروګرامونه لري نو په دې اساس د سولې په برخه کې د دوی رول به په دې برخه کې چې پاکستان را تشویق کړي چې یو واقعي سولې کې همکاري وکړي ډیر مهمه دی اجي صاحب د څه تاسو ته چې مخکیم د سولې په خبرو کې تاسو سهم درلودو د څه معلومات لري یا ویل شي د آشنا ټلویزیون لیدونکو ته چې دوی د یمزل د سولې خبرې د طالبانو سره به کله کیږي او چیرته به کیږي تاسو خبرې چې مخکې زل په کله چې د مولا محمد عمر د مرګ خبره را اوچته شو د په دغه وخت کې زمونږ دوهم پړاو د مذاکراتو تیار وو هر څه تیارای مونږ کړی وو په آخري وخت کې د پاکستان حکومت د خوانه د مذاکرات لغوه شو نو هغه په حقیقت کې هغه وخت کې هم دا باس کېده چې دا مذاکرات به په اسلام آباد کې یا په چین کې ځکه چې په لومړي مذاکراتو کې چین د آمادګۍ خوده لوي چې هم مونږ تیار یو چې قربتوب وکړو د مذاکرات تو او هم ورته اسانتیاوی برابرۍ کو خو البته بیا ورستی وخت کې بده پولیسو چې دا دویم ځل مذاکرات بم په اسلام آباد کې خو زه دا ویلی سم چې کا د چین او د امریکا او
د پاکستان او بیا هم داسې لکه د افغانستان او د طالبانو لوري دوی به ټول په دې خبره باندې موافقه کوي کدا خبره په دې اخري وخت کې چې بیا څه مشکلات هم پیدا شوه د غین اورسته اوس دقیق زنسم ویلای خو البته چین هم امادګی لري او پاکستان هم امادګی ولري خو کدا مذاکرات په ارزه کې وو چې کله پکې امریکا د ناظر په حساب باندې وي چین د ناظر په حساب باندې وي بلکې د ضمانت ګړو په حساب باندې وي نو په دې صورت کې کدا مذاکرات په دې ځینو کې ارزه کوي او نو زه یقین لرم چې دا بیا موثر وي اجي سب جمهور رئیس غنی وروسته سفر اسلام آباد ته واغنه وروسته د څرګندونو نه داسې ښکاری خصوصا د چاپی د امزان وروسته ډیره خوشبینی مطرح کیږي تاسو چون ډیر د 15 کالونو په نظام کې هم د جمهور رئیس سلاکار پات شوستي ولایتونه مکړی دي او ډیر سیاسي فعال پاتې استي او پاکستان تم تګ راتګونه ډیر کړي فکر کوي چې پاکستان حکومت پس د دین خصوصا د تازه سفرونو نوروس واقعا د افغانستان د ثبات لپاره د تاسو سره کومک کوي زه خو یقین لرم چې دغه کومه بی امنی چې اوس په سیمه کې ده دا چې څومره افغانستان ته ضرر رسي او څومره دلته ملت زمنګ په وینو کې ککړ دی او مشکلات دي دغه سي پاکستان ته هم د دې ضرر دی او هر څومره چې دوی دا ضرر محسوسي او هر څومره چې دوی د خپل دغه وسنوي وزنه دوی ته مشکلات پیدا کیږي نو موږ یقین لرو چې دوی به دې نتیجې ته رسیږي او بیا خصوصا چې کله د امریکا د دولت د خوانه او د چین د دولت د خوانه او د نړیوال ټولنې د خوانه په مجموع تور د دوی د تشویق لپاره دا کوششونه رواني نو موږ یقین لرو چې پاکستان به زیاته همکاري وکړي او خاغلی جمهور رئیس هم چې د پاکستان نه بیرته راغی او دلته د مشرانو سره مجلس درلوده په هغه مجلس کې ما هم برخه درلوده هلته وی چې زه خوشبینه یم خو محتاط خوشبینه بله یو شی چې ډیر مطرح دی او خلک غواړي لکه څه وضاحت ووري خصوصا تاسو غوندې مقام نه د سولې د عالی شورا د موقف څه ډول دی هم دا اوس څومره رسمي دی دا ادرس او افغان حکومت او پخپل وسلوال مخالفینو ته چې دا اوس بس تاسو خبرې ماوري او ګوري څه مشوره ورته لري چې په دې شرایطو کې باید د ملي امن د پاره څه ډول لار غوره کی چې هغه تاسو د خ د حال لار ښکاری د د سولې د شورا په باره کې باید وایي ما چې تر اوسه پورې خود دې مشر نه دی تعین شوی او ضرور به دې کې په تشکیلاتو کې څه تغییر او تبديل راځي چې رئیس جمهور دا خبره کړې ده چې په دې لنډ ورځو کې به د دې په عام د مشر معلوماتي او هم به په تشکیلاتو کې څه تغییرات راځي خو زمونږه مشوره به خپل ورونو ته افغانانو ته دا وی چې د افغانستان ورانېدل او په دا وسنی وخت کې نور داسې موضوعګان منځ ته راتلل چې شاید داسې ورځ راشي چې بیا همدا غزمن مخالفین هم په داسې حالت کې چې بیا و نشي کولای چې قوم غواړي چې یو روغ جوړی حالت منځ راولي و نشي زه مثال د حکمتیار صاحب د استاد ربانی د جګړو درته وایم چې په یو وخت کې حکمتیار صاحب راغی د استاد ربانی سره یو ځای بیا په یو هلیکوپټر کې دوی شمال ته لاړل د وسنی نو کېدل نو کېدل چې یو ورځ بیا دغه طالبان هم دغه یو مخیف ته ورسیږي مخکې د دې نه چې دغه یو حالت ته رسیږي خو خبره دا ده چې موږ په خپل منځ کې کینو او بیا د نړیوال ټولنې سره هم د خپل مسایل داسې مطرح کو چې هم افغانستان د امن ټاټوبه وګرځيږي سیمه ته امن شي او په عین وخت کې نړی زمونږ نه دا ډار نور ورکسي چې تروریزم یا مرګ او درد او یا دغه مشکلات د دې سیمه نه راولړيږي اجي صاحب عزل الدين محمد کورم ودان چې تاسو د آشنا ټلویزیون بلنه منلې او په دې مهمه ملي مسلې او سیمایي مسلې تاسو خپل نظر شریکو کورم ودان درنو لیدونکو د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه باندې موږ تاسو نظر خوخته دی چې د چین او روسیې په شمول شمالي گاونډیان یا د افغانستان شمالي گاونډیان په څه ډول د افغانستان د امنیت په تامین کې مرسته کولای شي
په دې ډیرو تبصرو کې البته او نظرونو کې یو شمېر دوستانو خپل وخت آشنا ټلویزیون ته بیل کړی دی او لیکنې کړي دي. مثلا منګل ګردیوال د ننګرهار نه لیکلي دي چې د افغانستان شمالي ګاونډیان د افغان ځواکونو د تجهیز او روزنې په اړخ کې موثر واقع کیدلی شي. بل همکار زموږ محمد ګل عطارد صاحب دی، د خوست نه لیکلي دي چې چین او روسیه چې د امنیت د شورا دایمي غړي دي او تر څنګ یې نور شمالي هیوادونه د افغانستان امنیتي وضعیت بهترولو سره په مختلفو نظامي، اقتصادي او د بیا رغونې په چارو کې مرسته کولی شي. مننه دوستانو چې تاسو د آشنا ټلویزیون سره خپل نظرونه شریکوي. د یو شمېر نورو دوستانو نه مننه کوو چې تبصری شریکې کړي دي، خو وخت ورته نه پاتې کیږي چې نظرونه خپاره کړو. هیله ده خپل همکارۍ ته دوام ورکړئ او د آشنا ټلویزیون د فیسبوک د پاڼې سربیره چې ګورئ د امریکا غږ د آشنا راډیو د دری برخې د فیسبوک په پاڼه خپل نظرونه شریک کړئ، مطالبې ولولئ او پاڼه در سره خوښه کړئ او نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ. ادرس یې ولیکئ facebook.com/dari. او په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ماین پاکۍ دفتر وی د ماینونو پاک افغانستان لپاره د لس کلن پلان د بودیجې د کمښت سره مخ دي، او د تیرو دوو کلونو راهیسې د ماینونو د پاکولو په تړاو کم اقدامات شوي دي. د ملګرو ملتونو د ماین پاکۍ د دفتر چارواکي وی د ماینونو نه د پاک افغانستان پلان په 2013 میلادي کال کې جوړ شوی دی، او په پام کې وه چې د 2023 میلادي کال پورې افغانستان د ماینونو پاک شي. خو د دې دفتر په وینا نړیوالې مرستې کمی شوي دي او د دوی لس کلن پلان یې اغېزمن کړی دی. د یو این مس د پروګرام مشر جیفري مکمردو امریکا غږ ته وویل چې پلان دپاره د 390 میلیونه ډالرو ته یې اړتیا ده چې تر اوسه نه دي ترلاسه شوي، او په راتلونکو کلونو کې باید د دې پروګرام مرستې تیار شي. په پاتې اوو کلونو کې څه چې باید موږ وکړو هغه دا دي چې د مرستو کچه لوړه کړو، دا موجوده کمښت رفع کړو، تر څو په 2023 کې له ماینونو پاک افغانستان ولرو. د مین پاکۍ موسسې وی 22 په سلو کې په افغانستان کې لا هم ماینونه شته، او 8 په سلو کې ځمکه د ماینونو پاکه شوې ده. آشنا ټلویزیون نه مهم خبرونه ګورئ واورئ. د مسلمانو ټولنو دپاره د امریکا د متحده ایالاتو ځانګړي استازي شارق ظفر په دې هیواد کې د میشتو امریکایانو نه غوښتي دي چې د کثرت پالنې پیغام په خپرولو کې هڅه وکړي، او دا نظریه چې ګواکې امریکا د اسلام خلاف ده وغندي. نوموړي د امریکا غږ سره په مرکې کې داسې نظریاتو په ردولو کې د امریکایي مسلمانانو رغنده ونډه بللې ده. د مسلمانانو ټولنو د پاره د امریکا د متحده ایالاتو ځانګړي استازي شارق ظفر په وینا باندې امریکایي مسلمانان کولای شي چې دا چاره په خطوګه تر سره کړي. او د اروپایي اتحاد د بهرنیو چارو وزیران نن په بروکسل کې په لیبیا کې د ملګرو ملتونو د خوانه د ملي یووالي د حکومت د منځ راتلو په امکاناتو غونډه کوي. د ملګرو ملتونو د پلان پر بنسټ باندې په کار ده چې په لیبیا کې په 40 ورځو کې د ملي یووالي حکومت رامنځته شي، او دا حکومت به بیا د بهرنیو هیوادونو نه امنیتي مرستې وغواړي چې شخړې اوارې کړي او د اسلامي دولت له ډلې سره یا داعش سره مبارزه وکړي. د ملي یووالي حکومت به لیبیا ته د فبروري تر میاشتې پورې وخت ورکړي چې د جمهوري ریاست شورا جوړ کړي او کابینه او د مرکزي بانک رئیس وټاکي. د اروپایي اتحاد د بهرنیو چارو استازي فدریکا موګرینی وویل چې د پرون ورځې په غونډه کې د لیبیا په اړه د ټولو مهمو نړیوالو اړخونو ترمنځ تر زیاتې اندازې پورې توافق نظر موجود و. په کار ده چې د لیبیایانو له خوا په بشپړه توګه چارې پر مخ ولاړې شي، خو کله چې موافقه سرته ورسیږي نو موږ یې ملاتړ کولی شو، او زموږ لیبیایي دوستان په ټینګه غواړي چې پر مخ ولاړ شي. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر فرانک والټر شتان مایر په بروکسل کې نن وویل تمه ده د لیبیا د سیالو حکومتونو ترمنځ له کریسمس نه مخکې د اوربان موافقه وشي. زه په دې باور یم چې دا ډېر ښه فرصت دی چې پرون مخالفو ډلو باروسوخه او ځواکمنو کړیو خپل نظریات وړاندې کړل. هغوی اوس په دې پړاو کې دي چې له کریسمس نه مخکې یوه موافقه لاسلیک کړي. د یکشنبه په ورځ د ولس هیوادونو استازو له لیبیایي چارواکو سره په روم کې وکتل. د دغه مجلس ریاست د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری او د هغه ایټالیایي سیال کاوه. موږ په لیبیا کې د روان حالت دوام ته نور اجازه نشو ورکولای. دا د لیبیا لپاره ډیر خطرناک دی، د لیبیایانو لپاره خطرناک کار دی، ځکه چې د داعش موجودیت هلته مخ په زیاتېدو دی. دا د هر چا لپاره خطر لري. په لیبیا کې د ملي یووالي د حکومت پلان د ملګرو ملتونو لخوا نه تضمین شوی دی.
د لیبیا دواړه سیال حکومتونه به د ملي یووالي د حکومت په برخه کې موافقه د چهارشنبه په ورځ د دسمبر په 14 نیټه په المغرب کې لاسلیک کړي. اوس هم داسې کسان شته چې اندېښمن دي او د دې موافقې مخالفت کوي. زما پیام هغوی ته دا دی چې هغوی راشي او پخواني اختلافات هیر کړي او راتلونکي ته وګوري. په لیبیا کې ناامني له 2011 راهیسې د پخواني مشر معمر القذافي له نیول کېدو او وجل کېدونه وروسته زیاته شوې ده. د همدې ناامنیو له امله په لیبیا کې د داعش د حضور اندېښنه په نړیواله کچه زیاته شوې ده، ځکه ترابلس د هغو ملیشو لخوا نه کنټرولیږي چې له داعش سره اتحاد لري. د ملګرو ملتونو د نومبر راپورټ څرګندوي چې د اسلامي دولت ترهګره ډله په لیبیا کې له 2000 نه تر 3000 پورې جنګیالي لري. نسیم ستانزای د امریکا غږ آشنا تلویزیون. او مصر نن دوشنبه یو مقدماتي راپور خپور کړی دی چې وایي د دوی پلټون کو د اکتوبر په 1 په سنای ټاپو وزمه کې د روسیې الوتکې په سقوط کې چې 240 کسان پکې مړه شول، داسې هیڅ مدرک پیدا نه کړو چې د تروریزم سره د ربط ولري. د ملکي هوایي چلند د وزارت د خوانه په خپره شوې اعلامه کې ویل شوي دي د الوتکې د سقوط د علت موندنه دوام لري، خو تر دې دمه داسې څه چې تروریزم یا بل غیر قانوني اقدام ثابت کړي کومه نښه نه ده موندل شوې. روسیې او د متحده ایالاتو په شمول لویدیځو هیوادونو ویلي دي چې په الوتکه کې یوه چاودیدونکې اله د دې ایربس الوتکې د سقوط سبب شوې ده. خو د داعش ډلې ځینې عکسونه خپاره کړي دي او وایي ادعا یې کړې ده چې دوی ویشتلې وه. بل خواته د ترکیې یوې نظامي سرچینې ویلي د هغوی یوه نظامي قطعه چې د عراق شمال ته لیږل شوې وه نن دوشنبه خپله هغه قرارګاه پرېښودله چې د داعش تر ولکې لاندې موسل ښار ته نږدې موقعیت لري. تر دې مخکې بغداد خبر ورکړی و چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نه به وغواړي چې دا ځواکونه له عراقه ووځي. د ترکیې د صدراعظم دفتر وایي د عراقي چارواکو سره د خبرو وروسته د جمعې په ورځ باندې د ځواکونو د دمې اخیستو په نیت باندې د بشیقه قرارګاه ته د خپلو قطعاتو د لیږلو تصمیم نیولی دی. زنو سرچینو د رویټرز خبری آژانس ته ویلي دي چې د دوشنبه ورځې د ځواکونو تحرکات د نوي اقدام یوه برخه ده. او په چاپیریال کې د کاربن د کموالي موافقې ته ژمنتیا او په مالي تمویلي چارو کې یې ونډه اخیستل به یقینا د متحده ایالاتو د جمهوری ریاست د 2014 میلادي کال ټاکنو کې یو مهم بحث و سی. جمهور رئیس اوباما وایي دا موافقه په دې معنا چې زموږ ځمکه به د کاربن د ککړتیا لږو ګواښونو سره مخ وي او د ټیټ کاربن په برخه کې د پانګونې له امله به روزګار ته زمینه برابره شي. جمهور رئیس اوباما چې په پاریس کې شوی تړون ته ډیر خوشاله دی غواړي چې د امریکا عوامو ته هم قناعت ورکړي. څه شی چې اوس مهال ډیر مهم دی هغه د ځمکې په اړه اطمینان دی چې د نوي نسل لپاره په ښه وضعیت کې وي او دا خبره ماته اهمیت لري. د کانګرس دموکراتو غړو په ټویټر کې د دې موافقې ستاینه وکړه، خو د کانګرس جمهوري غوښتونکي غړي د موافقې د کېدو نه د مخه لا ورسره مخالف وو. جمهوري غوښتونکي سناتور جان باروس وایي جمهور رئیس اوباما ژمنه کړې ده چې د امریکایانو د انرژۍ تولید په بې ساري توګه کم کړي. امریکایان د ملګرو ملتونو د اقلیم د بدلون مالي صندوق ته د خپلو پیسو د لګولو مخالف دي. د سنا د مجلس د اکثریت مشر جمهوری غوښتونکی مچ مکانل په یوې اعلامیه کې د پاریس موافقه غیر عملي بللې ده او ویلي دي چې د کورني انرژۍ د پلان په اساس د موافقې عملي کېدل غیر قانوني کار بریښي. موږ غواړو چې پاکه هوا ولرو، پاکې اوبه ولرو. جمهوری غوښتونکي کاندیدان وایي د جمهور رئیس اوباما د اقلیمي اجندا پرته چې کارونه له منځه وړي ځمکه له نورو لارو هم خوندي کېدلی شي. خو د اوباما حکومت په خپلې خبرې ولاړ دی. د کانګرس ډیر غړي د تاریخ په ناسمه خوا کې ولاړ دي. زه باور نه لرم چې داسې یو څوک به د متحده ایالاتو ولسمشر ټاکل کیږي چې د اقلیم په بدلون نه پوهیږي او د دې ډول پلان مخالفت کوي. په دموکراتو کاندیدانو کې هیلری کلینتن د پاریس د اقلیم د بدلون موافقه یو تاریخي ګام بللی. برنی ساندرز بیا وایي چې دغه موافقه هم لا کفایت نه کوي، یعنی تر دې هم باید ډیر څه شوي وای. لا دین به بل هیڅ شی مهم نه وی چې موږ خپل اولادونو او لمسیانو ته یو ښه ځمکه پرېږدو، یو ځمکه چې د ژوند وړ وي. تمه کیږي چې په دې روانه ونې کې به په دې موافقه باندې په کانګرس کې تاوده بحثونه وشي. برېښنا عمر خیله د امریکا غا کاشنا تلویزیون واشنگتن. او دا آشنا تلویزیون خبرونه په همدې سره پای ته رسیږي، خو یوه یادونه کوي چې د افغانستان لپاره د امریکا غږ آشنا رادیو خبری خبرونه لږه شیبه وروسته پیلیږي. هیله ده ورته غوږ شئ. تر څنګ یې د خبرونو وروسته البته د خبرو اترو یا گفتگوشنو په خبرونه کې به په مهمې مسلې باندې خبرې کیږي. تاسو هم کولی شئ چې په بحث کې ورسره ګډون وکړئ او خپلې پوښتنې ورسره مطرح کړئ. تر بیا هم په خدای سپارم.
I'm Sarah.